السلام علیکم زم بختورا جان حسرت او تاسو ګوري په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې د ما خبرونه ټول اول سر خبرونه ملکی یو ځل بیا د کرونا وایرس په خورېدو کې تیزی راغلی ده. په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس له کبله 3 کسان نور مړه شوي دي. په کراچۍ کې د کرونا وایرس په تیزی سره د خورېدو په سبب باندې رستورانت او هوټلې بندې کړې شوې دي. وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې د اشرفیه طبقې د پاره د منصوبه بندۍ په وجه باندې ملک رستو پاتې شوی دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلی دی چې د صحت او د تعلیم د معیاري سهولتونو د منصوبو و پراهمۍ کې به تاخیري حربې هرگز نشي برداشت کولی. دا پاکستان صدر عارف علوی دا افغانستان دا مفاهمتی کونسل دا چیرمین عبدالله عبدالله سره ملاقات وکړ. پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف دا مسلم لیگ نون دا سنٹرل ایگزیکٹیو کمیٹی دا اجلاس صدارت کو په اجلاس کې دا مسلم لیگ نون سینئر نائب صدر او دا میا محمد نواز شریف لور مریم نواز هم موجوده و. پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ویلی دی چې ما فیصله کړې ده چې د غلامۍ ژوند به نه تیروم. د زیاته کړې ده چې پخوانی صدر آصف علي زرداری زما د پاره ډیر محترم دی. مسلم لیگی راهنما خواجه آصف ویلی دی چې د آصف علي زرداری په حواله باندې زه په خپل بیان باندې وس هم قائم یم. زما په آصف علي زرداری باندې هیڅ قسم اعتبار نشته. دا مسلم لیگ نون صوبائی صدر انجینیر امیر مقام د نیب په دفتر کې پیشی وکړه. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر ایمل ولی په سوابۍ کې شمولیتي تقریب ته وینا وکړه. په یو تقریب کې چیف جسټس ګلزار احمد د بلوچستان په جونیئر وکلاو کې کتابونه تقسیم کړه. په یوټیلیټي سټورونو کې د غوړو او تیلو په قیمتونو کې د کیلو په حساب باندې د شلو نه د 15 روپو پورې زیاتوالی راغلی دی. کتونکو تاسو په دې سکرین باندې وینئ چې په لاهور کې د پرایمری سکولونو په کلاس رومونو کې د طالباتو په بوټانو باندې جراسم کش سپری کولی کیږي. بلې خواته طالبات د کرونا وایرس د سماجی فاصلو مطابق په کلاسونو کې ناستې دي. دا اطلاعاتو مطابق ملک ته درآمدي چینی را ورسېدل. د چینو په قیمتونو کې د کیلو په حساب باندې د 10 روپو د کمیدو امکان ظاهر شوی دی.
ولی احد نواب الاحمد السبا د کویت د نوی امیر د عهده حلف واخیست. د امریکای د صدارتی انتخاباتو امیدوار جو بایدن د امریکایی صدر ډونلډ ټرمپ د یو جمله په جواب کې په عربی کې ان شاء الله لفظ استعمال کړ. په لندن کې د سپاری پارک مالک د افریقایي قسم توتیان د پارک نه بے دخل کړو. اوس د دې خبرونو تفصیل. دا اطلاعاتو مطابق په ملکی د کرونا وایرس د خوریدو په رفتار کې ښکاره په ښکاره باندې زیاتوالی راغلی دی. په تیرو 24 ګنټو کې په پوره ملک کې د کرونا وایرس له کبله 3 کسان مړه شوي دي. دغه رنګه په پوره ملک کې د کرونا وایرس 346 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. د دغه اعدادو شمار مطابق د کرونا وایرس د پالو کیسونو شمیره 9212 ته رسیدلې ده. بلې خوا ته په کراچۍ کې د کرونا وایرس په تیزۍ سره د خورېدو په وجه باندې په درزنونو هوټلې او رېسټورانټې بندې کړې شوې دي. دغه رنګې د کراچۍ په منګوپیر کې مکمل لاکډاون شروع کړی شوی دی. وزیر اعظم عمران خان وی چې همیشه په ملک کې د اشرفیه طبقه د پاره منصوبندی کړی شوی دا چې په دغه وجه باندې ملک ډیر رستو پاتې شوی دی. د زیاته کړی دا چې د پسمانده علاقو ترقی زموږ د حکومت په ترجیحاتو کې شامل ده. د زیاته کړی دا چې د ملک روښانه مستقبل د ډیجیټل پاکستان سره تړلی شوی دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د مهمندو د وفد سره د ملاقات په دوران کې ویلی دی چې د صحت او د تعلیم د معیاري سهولتونو د فراهمۍ په منصوبو کې به تاخیري حربې هرگز نشي برداشت کولی. د زیاته کړې دا چې په دې لړ کې به کوټلي ګامونه اوچتولی شي. په یو تقریب کې چیف جسټس ګلزار احمد د بلوچستان جونیئر لایرز ته کتابونه ورکړي دي. کتونکو په سکرین باندې تاسو له دغه تقریب مناظر او د کتابونو د تقسیم تصاویر وینئ. د اسلامي جمهوریه پاکستان صدر عارف علوی د افغانستان د مفاهمتي کونسل د چیرمین عبدالله عبدالله سره په خپل دفتر کې ملاقات وکړه. په دې ملاقات کې په دو طرفه تعلقات او په خطه کې د امن په حواله باندې تفصیلي خبرې اترې وشوې. پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف په لاهور کې د مسلم لیگ نون د سنټرل ایگزیکټیو کمیټۍ د اجلاس صدارت وکړ. په دې اجلاس کې د مسلم لیگ نون مرکزی سینیئر نائب صدر او د میا محمد نواز شریف لور مریم نواز هم موجوده وه. پخوانی وزیر اعظم میا محمد نواز شریف ویلی دی چې ما فیصله کړې ده چې نور به د غلامۍ ژوند نه تیروم. ما د آزاد ژوند تیرولو او آزاد سیاست کولو فیصله کړې ده. میا محمد نواز شریف زیاته کړې ده چې د پیپلس پارټۍ مرکزی مشر پخوانی صدر آصف علي زرداری زما د پاره معزز او محترم نوم دی. د آصف علي زرداری په حواله باندې د خواجه آصف پریمار صوباندې د معذرت اظهار کړی دی. بلې خواته پخوانی وفاقي وزیر او د مسلم لیگ مشر خواجه آصف ویلی دی چې زره پخوانی صدر آصف علي زرداری په حواله باندې په خپل بیان باندې تر اوسه پورې قائم یم. زما په پخوانی صدر آصف علي زرداری او دغه په کردار باندې هیڅ اعتبار او اعتماد نشته. دا مسلم لیگ نون صوبائی صدر انجینیر امیر مقام د نیب په دفتر کې پیش د دې پیښې په موقع باندې د مسلم لیگ نون کارکنان او مشران د نیب د دفتر په مخ کې په ګڼ شمیر کې جمع شوي وو. د عوامي نیشنل پارټۍ صوبائی صدر ایمل ولی
په ثوابی کې یو شمولیتی تقریب ته وینا وکړه. دا په دې موقعه باندې صوبایي او مرکزی دواړه حکومتونه د زبردست تنقید نشانه جوړ کړه. کتونکو په سکرین باندې تاسو په دې تصویر کې وینئ چې په لاهور کې د پرامری سکولونو طالبات کلاسونو ته ځي او د کلاسونو په مخ کې د دې په بوټانو باندې سپرے کولی شي. بلې خواته طالبات په کلاس رومونو کې د کرونا وایرس د سماجی فاصلو مطابق کینول شوي دي. دا اطلاعاتو مطابق په یوټیلیټی سټورونو کې د تیلو او د غوړو په قیمتونو کې د کیلو په حساب باندې د شلو نه د 15 روپو پورې زیاتوالی راغلی دی. بلې خواته دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې د یوټیلیټی سټورونو په بیلونو کې او د بجلی په بیلونو کې ایم ای په د سبسیډي د ختمولو مطالبه کړې ده. دا اطلاعاتو مطابق ملک ته په لویه پیمانه باندې درآمدي چینی را رسیدلې دي. بلې خواته دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې د دې چینو د راتک په وجه باندې به په ملک کې د چینو د کیلو په قیمت کې ممکنه ده چې 10 روپۍ کمی راشي. دا اطلاعاتو مطابق د کویت ولی عهد نوب احمد السبا د کویت د نوي امیر د عهدې حلف واخیست. د امریکې د صدارتي انتخاباتو امیدوار جو بایډن د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د یو جملې په جواب کې په عربی کې انشاءالله جمله ویله. د جو بایډن د انشاءالله جملې په سوشل میډیا باندې زبردست شهرت وموند. دا انشاءالله جمله جو بایډن په یو ټی وی مباحثه کې د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د جملې په جواب کې استعمال کړی ده. په لندن کې د یو سپاری پارک مالک د افریقایي قسم توتیان د پارک نه بے دخله کړی دي. وایي چې دا توتیان د افریقې نه د پارک د پاره راوړی شوي، خو ولې د کرونا وایرس د لاک ډاون په وجه باندې دا پارک بند کړی شو او دغه توتیان د نورو ځناورو سره په یو کمره کې پرېښودی شوي وو. د پارک ملازمینو دې توتیانو ته د ګپ شپ د پاره قصدن کنزلې او د کنزلو نه پس تشه خندا ښودلې وه. دا کرونا وایرس د لاک ډاون نه پس چې کله دا پارک کولاو شو، د دې توتیانو دغه عمل او کردار مخې ته راغی، نو د پارک مالک دغه توتیان د دې پارک نه بې دخله کړه او بل ځای ته یې ولیږل چې هلته یې تربیت وشي. ځکه چې کله دې پارک ته د ماشومانو تګ را تګ شروع شي، نو د توتیانو د دغه کنزلو او عمل نه به دغه ماشومان غلط تربیت واخلي. سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فاین ټی وی سبسکرایب کړئ، د ټلۍ په بټن ګوته کېږئ او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.